ترخوا دا تا سر ورخد ما بچی چلان کی د دې مینه وغه دا تا دا وز دا غس د واد س سکی چلان اوس چلان اوس لای دا تا خو نور ختم دا غس و ترخوا و تمور شي یا کال بزای خدای چر دا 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 کیږي په ولایت کې دا ترخه کړه بس غلیمت ګرځوې دا یا فلم داری دا ولا و غز ما د زید ول وټ هیری ډینګ ته دا کنه دا بل ار په خدای صخره خلا دی ها څنګه پازم ار څنګه پازم تاسو نه دا ته کو دا بل خای کراون و دا ور زور غنی وټ هیری ډینګ ته دا کنه بالا ور خدای ما دا تر کې خو جوړ ور ته دا کته ا دا د نن او پیډ دا مر استاله بر شواس دا د نن دا د نن پناس کې پیډ ته دا کنه دی له موټ پیاس سو ول وټ هیری ډینګ دا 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 نن ناس دي دا دا تاریخ وشوره یا پکا سم به خدای دې وشوره ما کا دا دا غدي غاز اشکور دي زما په برابر چې ته بچن ورو چې مو ما کا واغه ته وبو شي دا غو په پک شي دي یت سما شي نه دي په دې باندې یو نه صاحب شي دي مرده کا څنګه سم خلاص دي او دا زما څه ګور چې پورته پورته څه بلا دا تاریخ دا شي دي انډوار دا انډال دي دا شي دي ما څنګه درځه دا نه پر وټ هی ریډینګ ا د پیر صبر دی هه دا سرخکه دا ولا انا سرخکه شین پات سوي د شو تیل نه دروره که خراب سوي د سبلا وهلیر خدا د پات سوي د بل اخره دا غا د شاشک شری او واسه خوان وکي په ایمان شي دا خو د دې از سر رر ا یت ته سخر سلام ارپا خدای څه سلنګ سره دی که څه بلا دی انډواله څه خاور بکشي کی دی دا څه نه دی رسوی لري ای دا دا پروار بره دا دا بلګې پروار لکه ته څه سم پروار ول انډواله دا خو ای ډاټ دی په خدای دا څه بلا دا ما بچي خو دا دا دغه ګورشه هغه چی شي ورته وایلی دته هوا کشي هغه هوا کشي رب دې په کور غم کوي ما تر خو دا وای دغه ورشکې زما د زوی دا ور وټ هی ریډینګ دا